زه خوشحال کمزوری نه یم چې بډار کړم زه خوشحال کمزوری نه یم چې بډار کړم په ښکاره نارې وهم چې خوله یې راکړه شاهین باچا تپاس کوم چې دی راسي خپله شاعري وړاندې کړي شاهین باچا د کوټې ځای راغلی شاهین باچا پتیره مینه به اشنا درنه مننه کوم پتیره مینه به اشنا درنه مننه کوم له دې نه پس دې هېروم در سره ژمنه کوم یوازې ته نه یې چې زما د زړه دوا جوړېږي یوازې ته نه یې چې زما د زړه دوا جوړېږي ما دې خدای مړ کړي چې په تا به درملنه کوم او ما دې خدای مړ کړي چې په تا به درملنه کوم په تېره مینه به اشنا درنه مننه کوم له دې نه پس دې هېروم در سره ژمنه کوم یوازې ته نه یې چې زما د زړه دوا جوړېږي ما دې خدای مړ کړي چې په تا به درملنه کوم په مجلس کې ناست درانه لیکوالان شاعران استادان ملګري دي د ټولو په اجازه او د صدر صاحب ډېره مننه کوو چې موږ یې راوغوښتلو په دا مشاعره کې د شرکت کولو بلنه راکړله خبرې به راته ګرانه شي شاید ته راځم چې محبت مینې سوکالۍ ته ضرورت دی محبت مینې سوکالۍ ته ضرورت دی سره یو شی ورورولۍ ته ضرورت دی مونږه امن غواړو امن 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 مونږه امن غواړو امن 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 زمونږ د امن زندګۍ ته ضرورت دی او د یتیم په سر د لاس د رحم کښېږده شفقت مهربانۍ ته ضرورت دی چې اسلام پکې نافذ نه وي ای خلکه نو بیا چا ویل دنیاګۍ ته ضرورت دی چې اسلام پکې نافذ نه وي ای خلکه نو بیا چا ویل دنیاګۍ ته ضرورت دی او په وطن او خاوره ننګ کول پکار دی په وطن او خاوره ننګ کول پکار دی ای ملګرو قربانۍ ته ضرورت دی او غلامان نه یو چې ژوند په غلامي کړو غلامان نه یو چې ژوند په غلامي کړو هسکې غاړې ازادۍ ته ضرورت دی شوخي دې معافي چې ښکلو مونږه شوخي نه کوو مونږ مات یو ښکلو مونږه شوخي نه کوو مونږ مات یو ښکلو ستاسو مستۍ ته ضرورت دی او ستاسو ژوند ماته مهم دی ای یارانو ستاسو ژوند ماته مهم دی ای یارانو بس ژوندي دي وای زما تی ته ضرورت دی او شاهین باچا ستا د خولې خبرې خوند کړي شاهین باچا ستا د خولې خبرې خوند کړي ستا وښکلې شاعرۍ ته ضرورت دی او ستا وښکلې شاعرۍ ته ضرورت دی یو غزل بل هم دی چې د دې خلکو سوچونو او فکرونو ته حیران یم د بعضو بیا ناشنا ناشنا کارونو ته حیران یم د دې خلکو سوچونو او فکرونو ته حیران یم د بعضو بیا ناشنا ناشنا کارونو ته حیران یم او د یار دا تړنې تړنې اوښکې هیڅ پرې اثر نه کړي د ښکلو ودې کاڼو کاڼو زړونو ته حیران یم او قسم دی په خولګۍ کې د عجیبه شان تاثیر دی قسم دی په خولګۍ کې د عجیبه شان تاثیر دی مولا صاحب دا ستا خوږو لفظونو ته حیران یم او غربته ته دې ورک شي ته دې خاورې شي ایرې شي غربته ته دې ورک شي ته دې خاورې شي ایرې شي خبر پوره مې نه کړو خپلو ارمانونو ته حیران یم او په مکر په پستو خوږو خبرو باندې خلکو په مکر
په پستو خوږو خبرو باندې خلکو خطا کړل ودې پښتنو ورونو ته حیران په مکر په پستو خوږو خبرو باندې خلکو خطا کړل ودې پښتنو ورونو ته حیران یم او بلا شکلو په غشو دی ویشتلی بلا شکلو په غشو د بڼو راته ویشتلی لا نه چوي د زړه و پرهرونو ته حیران یم او یو چا راته ویل شاهین باچا ارشاد ارشاد جی یو چا راته ویل شاهین باچا ارشاد ارشاد جی کوي ستا ټکو او غزلونو ته حیران یم د یو غزل مې پر لارې لیکلی دی په دې کې چې کومه غلطي پکې نه وي د بل چا ژبه زده کول خو لوی کمال دی فره د بل چا ژبه زده کول خو لوی کمال دی فره خو خپله ژبه پرېښول خو ناځواني ده په خدای او چې زړه دې درکړلو یاري یې بیا په نه رپاله چې زړه یې درکړلو یاري یې بیا په نه رپاله خپل یار په لار کې پرېښول خو ناځواني ده په خدای چې څوک کوي منافقت زه ورته داسې وایم چې څوک کوي منافقت زه ورته داسې وایم چې خپل ایمان خپله پرولل خو ناځواني ده په خدای او ژوند خو هغه دی چې محبت او عبادت کې وشي ژوند خو هغه دی چې محبت او عبادت کې وشي دا بې معنا ژوند تېرول خو ناځواني ده په خدای او پرېږده چې وغوړېږي ګل شي او ښکلا خپره کړي پرېږده چې وغوړېږي ګل شي او ښکلا خپره کړي او غوټۍ د ګل د راش کول خو ناځواني ده په خدای شاهین باچا شعر ته باید چې توجه وکوو شاهین باچا شعر ته باید چې توجه وکوو او آخر کې واه پر غزل کړل خو ناځواني ده په خدای او په څو شعرو در څخه اجازه تاخلم چې شاته تلل د بیرته پر مخ تللو ځواک پیاوړی کړي لږ شان توجه وغواړم شاته تلل د بیرته پر مخ تللو ځواک پیاوړی کړي او غشی چې هر څومره شاته کش کړي دومره مخته ځي اور کې اوسېدل هر وخت تاوان نه کله ګټه شي اور کې اوسېدل هر وخت تاوان نه کله ګټه شي څو چنده په لوړ قیمت ومې نه پخه خښته ځي او یو زه دې لا هم په شرابي حسن اوبه نه کړم باز د ګلو تږی دی ګلاب هم له شایسته ځي باز د ګلو تږی دی ګلاب هم له شایسته ځي د توجه مو نړۍ نړۍ بله ژبه زده کول که لوی کمال دی خپله ژبه هېرول بې کمالي ده دا و شاهین باچا چې تاسو ته خپله شاعري اوروله